अपॉर्चुनिटी। मैंने कहा देयर आर 3 टाइप्स ऑफ पीपल। आप सब में ये तीनों टाइप मौजूद है। अलखान पदी तम दी ची द अपॉर्चुनिटी बदसी घाटा कोनते पोजे भी घाट घाट को गुने भी जैसे सशे भाई और अजीब और माता बोई से बस रालम। हाँ, बहुत सारे लड़के इसमें हैं। ये एक साइकोलॉजिकल मेंटल डिसऑर्डर है। मौका कभी खुद आएगा नहीं आएगा, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। हाँ, अगर मौका आ जाता है खुद आकर बैठ करते कैसा मौका मार ऊंचा तक अपॉर्चुनिटी में कहना दा भैया फेक या इल्यूजन या चावल चादर कड़ी पता एहसान के टूल। अपॉर्चुनिटी कभी खुद आती नहीं, पहली तो ये समझ लो। दूसरी है, एक तो ये है कि लका ना सीजन नगर चार जा बशंग इकल बलाजी कनो जा बशंग आवाजी नमंग पे तब पता मैं क्यों कशे बोले गदालुल में अलता लगी पे मजबूती की लगी स्टेबल सीमा पशे बवीजला बोलेगी। साइकोलॉजिकली जब आप अपनी हरकत को कंडीशनल करके भाई के कंधे पे रखते हो, कज़न के कंधे पे रखते हो, या किसी और को अपनी हरकत में कंडीशंस बना देते हो, दिमाग के तेमड़ा पाराम की ना और एक पहले दा कामयाब शी नुमा कामयाब की डिजीज है, ये टोटल बीमारी है। देखे दादा राकड़ा बीमारी चिकमदा दा बीमारी दा इंसानी नफ्सियात, नफ्स, अकल, जहन, दिमाग, हरकत, ग्रोथ, तरक्की, कामयाबी अलग कई चिदा चैलेंज द पदी खपल वलो राशिदा चिदा बल सड़ी पवलवी दिमाग हरकत न के साइंटिफिक अप्रोच नो 99% ज्यादातर लकान वही चलते बेला होने की बोले के दालुल बे मो बशी विजला बोले लेगी दा पर फेसबुक के खल को ता हेलो हाय दसी खो गवंदाज की लेगी ददी द पर दी फोटो की इफेक्ट समझ चुली दी ये तो पर जन जो गनम जोड़ कर जबरदस्त प्रोफाइल दी चू गरम तबे कसम दे लन मस्त नसे परिश्तिया की शातुलाई जबकि और रुपए नष्टा अब वत्ता वही गना जीवर के शोक खूब दो कशी कनो नो दादा चल ची कमी देखी नुकसान दादे चिस्ता खपल दिमाग होजेन वही पालाम की ना दा बमाल हाशिम बल चले कई दा बजमालुल कई अब विजला लीगी मामा मतलब मी वो नहीं की वो दे दुई शमंगा कले नवा ओली दादा ची दुबई की दा काटन राख कले रे दा अजमा की वक्त दा जमा प्लान नो ले गले एतबे माला वने की दा ची दसर की नी गाड़ा वर की खांदी है ची मने की तमगिर की दे शस बटरिंग कई अश सड़ी तसी मैदा खो की दाती तमा कई चकल तमा शोरो खपल दिमाग ततिले वलगे। जहां तुम बैठे हो इस इदारे की कामयाबी और इसका 100 माइलस्टोन कवर एक चीज करेगी। मैंने कभी जिंदगी में राकड़ा नहीं किया कि माल बेला न की नहीं किया। सर आपको याद 2011-12 दिसंबर की सर्द तरीन रात नासी बिलबोर्ड में जोड़े की फ्लक्सुने में रख और लुआ रात खुशनी की मचल खा मिलते रहा जोड़ का बस टोल मेरा पशा कड़ल पखला में रूमियाले में उतर लो बदी फकीराबाद जरिया पर टोल उस्तने में ओला गोलदान में खद से ستړی کو شیرې د خوراک په خپل مولا تمام کوي تمکه خپل د نزبکه دی بنجر د څه خاور شو چې بوټي در باندې کلم نه کیږي دا تم کولو والا کس کی فطری طور باندې دا د موقع په انتظار امي ادا ل کرپټم شي خدا بیا لګ گزارم کوي دروغ میدان پټي د کی خوف هم لازمی راځي اپورچونټی کلم نه راځي تمام کوي موقع به کلم نه راځي خبر چي کلم نه راځي یو خدا مخلوق ته دا ډیر زیاتی خا په خپل گریوان کیو ګوري کدا لو بدر کی د منځه وېسي کنه خواري غریبه هغه درنه سپېړه په مخ لګي چې کم سپېړه د غریب په قسمت کې ګوره دوی مخلوق ته پکې دا د شوړه د عادتونه وګوري کده سره چرته ریسټورانټ ته لاړې غټه کورسۍ د لګي شکرې به دا کړې به ځان ته دا راکږي دته गाड़ी दरवाजा खुला हो कदा पहले नहीं सीट की दा की नहीं दला करे सीट वर नको दा बूट माले सीट ला नको دا جو شو غوندي دا رویم ټیک نه دا د غربت غټه نشانی ده دا پر راکړه کې غټن وړي غوړي دته یار نن مال حافظ سي دواله کان راغلی کاونسلینګ لا وای په خاندان کې سیالي ده څه یو ای سی سی وکړه بل سی وکړه بل ام بی ای وکړو بل یو کې تلاړو بل انګلند تلاړو بل دی تلاړو زه خو یار سی حکومت سلور پیپر می پاس کې شپږ راته پاتې دي
زه څه وکړم دوه ورونه متل بچی ته داسې کار وکړه چې یوه پتیله بریاني پخه کړه وایي ها او مېل دا چې ته کور کې کله پخه کې دا پتیله بریاني را په اوږه کړه وایي بیا او مېل دا به د خیبر بازار ته راوړي او دغلته به یې په د خیبر بازار کې په د فوټپات باندې کښېني او یو چغه به کوي چې زما غریب نه واخلئ زما غریب نه واخلئ وایي او مېل ته یې روري وایي مېل ته به ورته کیمره ونیسي چې دا یې کله پخی بیا چې ده را په شا کړي دا چې په دې اشنغري په دې پول خیجي دا به رواني دته به دا پتیلې دا به ریکارډ کړي او دا به چغې وي زما غریب نه واخلئ په دې به یو وړه ویډیو جوړه کړي او دا به د فیملی ګروپ کې شیر کړي وایي څه نه دی تیاره لګ پشکڑا کو لگے وسی ہے ویسی سی ہے بچے دا پتیلا تر اوچا تک جس دن آپ سب نے اپرچونٹی کا پیچھا اس طرح کیا اللہ خزانے دے دے گا تمہیں خلق بشوی وش خو جو بشو وی دا خا زبکم اے بچے دا خلق منگ لگ ورسم نہ راکے دا سی سی او کا دا ام بی او کا دا یو کے تلاړو دا سکاټلند تلاړو هغه وطن په بڑا کده وخان په بڑا کړي دا کړي شو کم شو شلولم شمستر کې مل د بریانی پتیلا जिस दिन तुमने अपनी खुदी को अपने अंदर के जो ईगो है उसको नचोड़ के ना फेंक दिया और दा पतीला दे रा पेशा को जमा गरीब ने वाले और दारी फैमिली द शेयर को फैमिली पर पछले गो खान दिया देख चिदा दी तीर कल द दे न पस अल्लाह ताला ताला खपल खजाने दर के ये वाला तैयार दे न दे तैयार दक्का अपॉर्चुनिटी दा कीमत घोड़ी दी तम तैयार और जिसने ये घूंट पी ली उसने जहान पा लिया बस लास्ट टाइम दिल तमा खबर ओकड़ा ची OLX की दुकान कुलाओ कई आग अलग ची पास्टल के दे कॉर्नर रुपई गवाड़ी खेटे गवाड़ी कपड़े गवाड़ी जेबे गवाड़ी मोबाइल गवाड़ी यो OLX दुकान कुलाओ कई कारखानों बाजार ته خیبر بازار ته کیسه خانه تلاړ شي دی وجې سره خبرو کوي چې بدون شي نه چې تا په دې المارو کې لګولې دا د خرڅ کم اوبه ته بچي الله را له خرڅ کولې نه خرڅ دله دا ټول شیدونه په دې OLX واچو اجي دا پسوره په 2000 ته 2200 لیکا اجي دا پسوره په 15000 ته 5200 لیکا روزګار شروع شو خو ته سوي چې دا اپورچونټي وړه ده دویم قسم دار چې دا وړه اپورچونټي درګه اخوجا ما کار دي وې سي ول نکو وی ول نکو زه بوش پتیله خزب بریانی خرڅو دا دویمه بیماری ده پهله خدای چې پته مې خدای دې ونه دویم دار چې خوشبه کو یو خفتان بلې شوی کوم دا دواړه د دې ریجن داسې بیماری دي چې د 13-15 کالو نه هغه غټې کمپنیانې چې جوړېدې شوې هغه غټ انټرپرایزز چې وردېدې شو هغه غټ آیډیاز چې دنیا په کروڑونو روپو اخیستې شو هغه بوز غلې موږ ونه لګو رویې او عادتونه خرابې کنه لاړ شي دا ایران او توران او کنټینر جی او جواد جی او جبار جی د عرب پتیان چې د نوم نشي لیکل دا په سوخ کې کلندرو دا په سوخ کې چه خرڅوله دا په سوخ کې په رستورانت کې ببوزي ته تیکي خرڅولې بنیادونه وګوري شروعات کم دي نه ورسېدل کم دی پس 100 سکسسفل خلکو کې عرب پتیانو کې دا یو ټکی لازمي و چې دوی کله کار ته نه د دولت پهلنۍ ابتدا د خپل خېټه نه کېږي چې د خپل خېټه پالل شروع شو بیا به دویم سړی بیا به دریم بیا به خاندان ګټي الګ تیار نه دی او یا به خپل راځي او یا چې راشي دا وړه ده څه ده اپورچونټي مثال د تخم دی بوز غلې دی دا به لګي دی له بیا اوبه ورکې دا بیا بچکې دا بیا غټېږي دا به بیا میوه نیسي د سوشل میډیا په وجه د کنټینټ په وجه د ټیک ټاک او د یوټیوب او د فیسبوک د فلم د مووي د ډرامې په وجه الک وی شنه بټنه به وام تخم به لګي ابه غټېږي ونه به کېږي بیا به ماله میوه راکوي دا د ایلوژن او د فینټسي په دنیا کې الګ ذهن دې ته تیار شو پر ریالټي کې داسې بالکل نشته ریالټي وایي تخم به لګې کال به لګي دوه به لګي درې به لګي دا به غټېږي بیا به ونه کېږي بیا به پل کوي نو په کروڑونو ستاسو د عمر مخلوق موږ د ارګینک ریل نیچرل گروث نه فینټسي ته ورواچو نو که په سوشل میډیا وګورئ چې دیوګند دی که په رښتیا ورته وګورئ د خوار په جب کې 2 روپۍ نشته او دا هم یو بیماری ده چې ته په سوشل میډیا چې دیوګند ښکاري او په ریالټي کې سم نه ذهن وایي چې هسې مې چې دیوګند ښکاره مړه کې نه پارم بس اړو څه کوم ای بچیا دا دوه رویې عادتونه کم ترک نه کړل دا موقع نه راځي او که دا موقع راځي بچیا دا دقسې وړه راځي او غټه اپورچونټي شته نه